دا سلګونه عالمان او طالبان دلته په دې موخه د امتحان صحنه کې ناست دي چې د لیسانس او 14 سندونه ترلاسه کړي. دلته د خصوصي او دولتي مدرسو دوه دورې خلک ازموینه ورکوي. د ازموینه ګډونوال خوښ دي چې په کور دننه ورته زمينه برابره ده او نور د خلکو لاړتي او خلاص دي. دوی وایي وړاندې ورته داسې یو زمينه سازي نه کېدله چې د مدرسو عالمان او طالبان د حمله یو داسې سند برخمن شي چې هر چیرته پرې دنده کولی شي. موږ به پخوا نورو ځینو ته تللو، په ډېر تکلیفونو به ومتنه او مشکلات به ډېر وو. الحمدلله اوس دا د خوشحالۍ خبره ده، د سعادت او نیکبختۍ خبره ده چې موږ وړه دوره او غټه دوره په دې خپل وطن کې ورکو، په خپلو مدارسو کې ډېر ترینه شکر ګزار یو او ډېر خوښ یو. دې خبره تمره او نتیجه راوځي چې تاسو لپاره بیا په دې حکومتي چوکاټ کې تاسو کار کوئ، نو هغه تاسو ته به اغار وظیفه چ کولای شي درکول کیږي. په دې کې چې دوباره سند یا زینا به تورې کې در از پانتونو فارغ میشه او ممتاز فارغ میشه و این شکل فارغ شوه در جامعه اینا خدمت بکنن و با مردم هایی که اونا فعلا از در جهل قرار دارن، در دیگر قرار دارن، اینا یک مقتدا شون. موږ د پاره په حکومتي ادارو کې یا په بل ځای کې دا سند راکړل چې موږ په هغه باندې کار وکړی شو او په دې سره به انشاءالله موږ ته د شپاړسم پاس سند راکړل چې موږ به بیا چې په دې کې ادارو په هر شي کې موږ ته انساتیا راوسته شي. د ازموینې ښځینه ګډونوالې هم هیله مندې دي چې که بریالی شي داسې سند به ترلاسه کړي چې کړي زده کړې به نورو ته ورسوي. دوی زیاتوي ګڼې نجونې شته چې دیني مدرسو کې زده کړې کوي. ما سره دا اسناد دي، نو زه کولای شم زه په هر چاته صحیح روزنه ورکم. که چېرته ما سره سند نه وي ما څوک نه پیژني، ځکه حدیث کې راځي د علما کرامو قول دی چې الاسناد من الدین، سند د دین نه دی. که چېرته اسناد نه و د چا چې څه خوښه وه هغه خبرې به یې کولې، نو د دې وجې نه سند ته موږ ډېر ضرورت لرو. خو چې کله زه دلته راغلم زه ډېره خوشحاله یم په دې امتحان اخیستلو باندې، ځکه دې سره زما یو رقم ته هغه زما کېږي، ازمایښت زما کېږي چې ما څومره علم کړی دی یا دغه قدر ما سره شته دی یا نشته دی، په دغې باندې به قدر ما ته معلوم شي. د ننګرهار د پوهنې رئیس وایي د ازموینو پروسه شفافه ده او په ننګرهار کې 215 تنو پکې ګډون کړی. په دې مخه باندې اسلامي عمارت د معارف وزارت ډېر وخت نه په دې دغه کې د امتحانات شروع شوي دي ټول هیواد کې، حتی چې د هیواد نه بهر که د اداري هجرت کې مدارس دي د افغانانو هغوی ته هم دغه امتحان غځولی شوی دی. په یو وخت باندې په یو ورځ باندې به دا امتحان جاري وي. ټول تعداد د نارینه او د زنانه 215 تنه دی، د وړې دورې د لوی دورې. د اسلامي امارت مسولین وایي چې د مدرسو په برخه کې نور ګاونډیو هیوادونو ته اړتیا نه لري او هیوادوال د خپل بچي په کور دننه مدرسو ته د دینی روزنې لپاره په ډاډ سره ولیږي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.